یو ورځ بمنا صفسی اعلان د مرګي اے انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی اے انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی یو ورځ بمنا صفسی اعلان د مرګي اے انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی اے انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی دا قیامت بورد بسرنگا جواب ورکو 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 دا بخت ناراض کر روایات در میں کذونی اے انسان خبردار شا آخر دا دنیا فانی اے انسان خبردار شا آخر دا دنیا فانی یو ورځ بمنا صفسی اعلان د مرګي اے انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی اے انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی یو ورځ بد خلیل سنت لد دنیا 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 دے مقام دم سفر دا فیصلے عملی اے انسان خبردار شا آخر دا دنیا فانی اے انسان خبردار شا آخر دا دنیا فانی یو ورځ بمنا صفسی اعلان د مرګي اے انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی اے انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی کاتو بابا سے انسان رب رکڑے دا موقع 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 پہ اخلاص بلے تو قدم کا بیان راضی اے انسان خبردار شا آخر دا دنیا فانی انسان خبردار شا آخر دا دنیا فانی یو ورځ بمنا صفسی اعلان د مرګي اے انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی اے انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی مسلمان پامیر اخدار سلاس یورد شاوخوا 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 رب مہر نبی مہر دادا ملو یا بدبختی اے انسان خبردار شا آخر دا دنیا فانی انسان خبردار شا آخر دا دنیا فانی یو ورځ
بمنسا پسی اعلان دا مرگی اے انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی اے انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی خبردار سا آخر دا دنیا فانی چپردانی تکلیفونا دا امت پر اوڑلے چه پرزانی تکلیفونا دا امت پر اوڑلے چه پرزانی تکلیفونا دا امت پر اوڑلے چه پرزانی تکلیفونا دا امت پر اوڑلے نلد امت ہرد آغدر محمدی اے انسان خبردار شاخر دا دنیا فانی یو عورت بمنسا پسی اعلان دا مرگی اے انسان خبردار شاخر دا دنیا فانی اے انسان خبردار شاخر دا دنیا فانی انسان خبردار شاخر دا دنیا فانی گناہگاریم تو بگاریم دے شاعر نیا تنہا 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 بس معاف مکڑے یار بادر دیما پداری اے انسان خبردار شاخر دا دنیا فانی یو عورت بمنسا پسی اعلان دا مرگی اے انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی اے انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی انسان خبردار سا آخر دا دنیا فانی وړاندې کېږي د قاری حمید الله سټوډیو له طرفه د دې شعر دپاره فرمیش کوونکي ملګري دي لکه هر یو جناب ثناء الله دومړ سید اکرم الله فرید الله عبدالغنی او د ملاویدو پته یاد لرئ العرفان موبایل سنټر پوی شریف پروپرایټر امین الله دومړ او आवाज دے دا سټیجونو ښکلا او دا صوبه خیبر پختونخوا ډیر مشهور نوجوان جناب گلحبان ککی او شاعر دا ډیر محترم شخصیت جناب نایت تنها الله دې وکړي چې د ستاسو تنده پرې ماته شي والسلام